رازی چی چینی جبز دکو وش لاو شر ز استاد چیا چی یی الف بیا پی زبر او دی اولنی چی ته زیر دی چی یی بیا یی او الف چیا کوم ته چمنګه په انګلیش کې هوم وایو او په اردو کې وته منګه گر وایو او په پښتو کې منګه دیتا کور وایو د شمال ریډیو نه د هفته پښپا و بجی پاتن ویا شاریا شپګه پم او په شمال یوټیوب باندې تاسو کال هم شي کولای په 0942 222 433 لین جیو سا آر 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 سا سان سان تاسو الی دا بابا هغه د الی پلار دی تاسو تایپو هغه ډاکټر نی هاو دی دا غی معنی د هیلو وو هو میرا اچھا دوست ہے تاسو ود دا هاو پیګنو نی هاو هیلو زای چی اند الله پاما اوریدلې مهروی د خپل کوربا شه خالد سره تاجه هاو ستړي مشه وخت په بخیر ګان کوتن کو شه خالد درته هر کله په خیر را لوي د چيني جيبي پروگرام کې امید را مته ټول په صحتونه خيو د محل بغوګي شمال ريډيو تا کوم ځنه کوم تاسو ورې ټول هر کله په خیر را لويو د چيني جيبي پروگرام دی او دې پروگرام کې مونږه د اول سر نه لګیاو تر د الفابټس نه چې کوم انیشل دی فاینل دی او دا شان را روان یو خو په دې منځ کې کله مونږ یو داسې پروګرام هم وګو چې پاکي وکیبلری الفاظ لکه چې کله چې څه کنورسیشن کې کنه گفتگو کې دا غره پر الفاظ زوري چې ته الفاظ یادی لکه مثال په تور باندې یو ټکی وې په انګلیش کې لکه افل دی کنه سیب نو ته هغه الوې چې ته افل یادی سیب تا ته یادی کنن اغا علب تاغا پا جمله کی بے استعماله نور دیر پارا ویکیبلری الپاز و زخیره داری رزد زوری لنو پر یه منز منز که منگا کن لکنه یو پروگرام دسی را جوڑ کچی پاکی ویکیبلری پاکی منگا الپاز خواهی خبری مطلب میلا لیسی نن ننی پروگرام که بسی کهو پده که بزی تاستا ویکیبلری خواهی ما الپاز بدر دخواهی ما دقا الپاز ببیاستاسو پا جملو استعمال کی دا په کار باندې راځي نو تاسو خپل کاپی او قلم چمتو کړئ ځان سلی کړئ هم او دا پروګرام ریکارډ کوئ هم کوڅوک پر ریډیو باندې اوري او کوڅوک په یوټیوب باندې موږ ته مهال لایو ګوري نو هغه ته خو چې کوم ټکی موږ وایو نو هغه په انګلیش کې اردو کې پښتو کې او په چاینیز کې په څلورو ژبو کې بدا لیکل کیږي تاسو به یې نه نو تاسو چمتو یی راځو خپل پروګرام ترپتا اول نه زمونږ سره ټکې دې ټوډه دا مونږه په اردو کې ته آج وایو آج او په پښتو کې مونږ دې ته نن وایو لکه نن ورځ کنه آج او په انګلیش کې ته ټوډه وایو ټوډه او په چینی ژبه کې دې ته ویل شي چینتین چینتین که تاسو زان سلیکای نو چی ی تیو نون او چین چی ی نون چین او تی زیر یو نون چین تین لکه دا کو تاسو لیکای ته زان سره نو په دغه شانت الفاظو کې دا زان سره ولیکای اصل کې خودی باندې زبر زیر او پیش دا کسی خو پکې نه یې کنه خدا تاسو ته زر ډیر پر ویمه چې تاسو به روان وخت د پردا پرونونس کوي کنه پرونسییشن به بیا تاسو ټیکی چې زه څنګه ویمه نو کوشش وکړي چې ام د قصې ځان سره تاسو ولیکي چن تین لکه تاسو کو ځان سره به وران ولیکي نو چن ولیکي نو بیا هغه معنی به بیا غلطیږي چن تین آج نن یا ټوډے خبیا زمونږ سره ټکې دې ټومارو کوم ته چې مونږه په اردو کې کل وایو کل او په پښتو کې دې مونږ وایو پرون پرون لکه مطلب دا تیر شوی ورځ دا هغه نن لکه پرزنت نن یې ورځ او بل شو پرون تیر شوی ورځ نو دا په انګلیش کې ته مونږ ټومارو وایو او په اردو کې وته کل وای او په پښتو کې وته مونږ پرون وایو او په چینی ژبه کې دته وای میک تن
ميج تن ميم او دتا بي زير دي او نون دي غاب دي ميج او تن تي يي نون تن خو كريتا زيرو كاي كانا نو بيا با دير جدا برونونسيشن بيا با دير خش ميج تن اصل كي خدا تشاينيز نتا سهور اي كانا نو غير تسي نوي غير دير جد بدل ميج تن كانا لكن سنگا چيو بريتش انگلش واي اهل زبان جد سنگا واي نو اغاو پدي كي با پرونسیشن کې با پرخي کو تاسو دی چاينيز نه اوري کنه نو به به تاسو وچر دا خو بش خالد مونږ ته لګ بدل ویلو دا بدل نه خدا تاسو ته زه اغه زبر او پزیر باندې وې مکنه چې لکه دا دسي لیکل کېږي لکه مثال په تور باندې ایفل نو ای ډبل پی ال ای کنه ایفل سیب دا که شانه تاسو زه اگر ٹکی ٹکی وے ما چې دا په دسي طریقه باندې لیکل کېږي هم البته د دې د کتاب نشتا چې هغه به تاسو ته پینین لیکل شوی زبر او زیر به پکړی نه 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 د دې کتاب نشتا هغه کمپلیټلی چاینیز دی کمپلیټ چاینیز لیکل شوی نو هغه باندې سره پوری ګم ډیر ځدنه او چې ډیر ځتم ډیر کوشش وکړي ګرنه بیا دغه سره انګلیش کې لیکل شوی نو زما کوشش دا ده چې تاسو هغه پرونانسیشن صحیح یاد کړئ بیا بل په زمونږ سره ټکی دی اوس یسټرډے نو یسټرډے ته هم په اردو کې کل وای او په پښتو ژبه کې ورته مونږ هم پرون وایو په چینی ژبه کې دې ته ویل کېږي زو تن زو تن زو تن زو تن یسټرډے کوم د چې په اردو کې کل وای په پښتو کې ورته پرون وای او په چینی ژبه کې ورته وای زو تن زو تن زو تن زو تن ښه بیا زمونږ سره بل ټکی دی مورنینګ مورنینګ په کوم ته چې مونږ په اردو ژبه کې صبح وای صبح صبح سبیر کنه سحر او په پښتو کې مونږ ته وایو سحر او په چینی ژبه کې دې ته مونږ وایو زاو چن زاو چن زاو چن لکه هغه زو چن لکه دې که ګوره په معنا کې بیا ډېر زیات فرخ راځي که نه هغه زو چن دا دې زاو چن لکه دې کې تاسو سوچ وکړئ که نه ځان سره تاسو هغه لیکلی نو هغه زو چن زی واو که نه زو او تن ټینګ شوه او دا دې زاو چن زاو چن لکه صرف یو الف پکې سې وا شو لکه زی الف وو کنه څه شو زاو چن دا یو کس چې کوم دی ګوټ کې ناس دی کنه دا بې غوره ناس دی ته غوره غوږ دا ځکه دا به تاسو غلط پرونونس کوئ همدغه شان ټکی پټکی ځان سره تاسو ولیکئ نو بیا به انشاءالله تاسو ته ډېر زیات اسانی بیا پرونانسیشن صحیح کوئ نو مارننګ په اردو کې ورته مونږ صبح وایو سحر او په پښتو کې ورته سحر وایو او په چینی ژبه کې زاو چن زاو چن ښه بیا دې نون هغه نون نه نون والقلم ومسترون هغه نه دا نون ان ډبل او ان نون کوم ته چې مونږ په اردو کې ورته دوپهر وایو دوپهر او په پښتو کې ورته وایو کنه غرمه الله څنګه خو هغه ټکی دی دا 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 زړه پر راټولېږي غرمه کنه نه نور څه دوپهر او نون او لور د چای نه دا به واوري کنه او د پښتو دا ماشالله خسته ټکی دی غرمه کنه نو په پښتو کې څنګه مونږ وایو غرمه وته وایو او په چینی ژبه کې ته وایو چوو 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 اکثر مانه خایته پوسو کی کنه و دې پلانکی سیسټم ته وي پلانکی سیسټم ته وي و دې زو ته وامه کنه دا غو به میخین نکیږي یاره پته نه لګی څه بری ویلی خو څه دی ویل کنه زو سایه سی ګپ لګوم دې کار نه لکه دا خو ډیر خلق اوري کنه اوس خو میډیا سوشل میډیا ټول دنیا ته رسی نو خلق اوري او بیا زمونږ ډیر خلق چې کم دي کنه
نو هغه په چاینا کې هغه ام بی بی اس کوي، هغه ایم پیل کوي، هغه پی ایچ ڈی نه کوي، نو هغې هلته اوري پوهیږي پې. داسې ملګري زموږ شته ماته باقاعده کال کوي، هغه وایي چې مونږ ستاسو پروګرام دا لازمي مونږ اورو هلته په چاینا کې. او د ولې اورو؟ دې وجې نه اورو چې هلته مونږ چې کله لاړ شو چاینا ته، نو هلته مونږ لینگویج کوو، چې لینگویج کوو نو هغه کمپلیټلی چاینیز وي، په چاینیز کې مونږ ته کوي. او دا ستا چې پروګرام چې کوم دی نو دا مونږ ته په پښتو کې هم وي، په اردو کې او په انګلیش کې، او بیا چاینیز ته راځي، نو لکه مونږ پرې ډېر په آسانۍ سره پوهیږو. نو ما او تاسو ګزو سره ګپ لګوم چې ګوره دا زه ټک صحیح ټکی ویم، هسې نه چې بس هسې څه مې ویل راش نه، چې په میډیا باندې کله ته کې یو څه خی نو بیا په کوشش کوي چې صحیح که نه. بہرحال بدل پردی جب ادا زدان میں مچی بس ز پرفیکٹ ہے ماں نا پردی جب ادا خام خا پروننسیشن ہو دیکھے با کمی ز تیرا جی خمو کوشش کو چی صحیح ہوا ہے خا بیارے آفٹرنون آفٹرنون دے تمنگا پختو کے وایو کنا خیستا ٹکی ماسپخین اللہ ماسپخین چوکو تا ماسپخیم ہوئی څوک ته ماسپخین وایي که نه. او په انګلیش کې ته افټر نون وایي، افټر نون. او په چینی ژبه کې ته ویل کېږي چیاو چیاو، ګوره چیاو چیاو. نو افټر نون چیاو. بیا د ایوننګ، ایوننګ په انګلیش کې وایي، او په اردو کې ته موږ څه وایو؟ شام شام. او په پښتو کې ورته وایو ماخام ماخام. نو ماخام ته په چینی ژبه کې وایي وانګ شانګ وان شان، سوري دا مې وران ویلو، وان شانګ ما شان ویلو که نه. نو دغه لپاره بخښنه غواړم، وان شانګ وان شانګ وان شانګ وان شانګ. ایوننګ کوم چې موږ شام وایو، یا وتا په پښتو کې موږ ماخام وایو، په چینی ژبه کې تا وان شان وان شان. خجی دا خو یو څو ټکی وو چې تاسو ته ما وویل، او همدې سبق ته کوم چې موږ اوس ویلو دې ته تاسو یو ځل بیا وکېروئ، زر ته دوباره ویمه. راځئ چې چینی ژبه زده کړو. وو شه لاو شیر زه استاد یم. چیا چی ی الف بیا په زبر، او دی اولنې چی ته زیر دی چی ی بیا ی او الف چیا، کوم چې مونږ په انګلیش کې هوم وایو، او په اردو کې وته مونږ گھر وایو، او په پښتو کې مونږ دیتا کور وایو. د شمال ریډیو نه د هفته پښپا وو بجی پات نوی اشاریا شپګې پم، او په شمال یوټیوب باندې تاسو کال هم شي کولای 0942-222-433 لینگ جیو سا آر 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 سا سان سان. تاشو الی دا بابا هغه دا الی پلار دی، تاشو تای پو هغه ڈاکٹر دی. نی هاو دی دا غی مانے دا ہیلو. وہ ہو میرا اچھا دوست ہے، تاشو ود دا ہاو پگنو. نی هاو ہیلو زی چین دا اللہ پاما. اور دلی مہر روی دا خپل کوربا شا خالد سرا. اچھا آن